نن دویم ورځ هم د کوټې په سریاب میل سیمه کې د بالاچ بلوچ کورنۍ او بلوچ یک جهتی کمیټۍ احتجاج روان دی. په دې احتجاج کې ماشومان او زنانې هم شریکې دي. وای د بالاچ په وژنه کې ککړ د سی ټی ډی پولیس چارواکو ته دي د عملی سزا ورکولو ترڅنګ د بلوچستان په بلوچ میشتو سیمو کې د پولیسو او نورو عسکري ادارو عملیات بند کړل سي. همارا مطالبه زموږ غوښتنه خدا دی چې کوم ریاستي جبر دی او په جالي مقابلو کې چې د بلوچستانو په ناقانونه توګه ټول وژنه روانه ده دا دی بند سي. د دې پر ضد زموږ دغه تحریک روان دی. تو انی کې خلاف یې جو خماري تحریک ہے. د بلوچستان له تربت سیمې څخه اوه ورځې وړاندې پیل شوی احتجاجي لانګ مارچ دوې ورځې وړاندې کوټې ته رسېدلی. دوی په خپلو سیمو کې د پاکستاني امنیتي ادارو د عملیاتو او په هغه کې د ځوانانو د ممکنه وژنې د پیښې د پلټنو ترڅنګ په صوبه کې د پولیسو د مقابلو د بندېدو او د لادرکو بلوڅانو د موندنې غوښتنه کوي. په دې احتجاج کې تیره میاشت وژل سوي ځوان بالاچ بلوچ کورنۍ هم شامله ده. دوی وایي انصاف دې ورسره وسي. د ترهګرۍ ضد پولیسو سی ټی ډي د روان کال د نومبر د 20مې او 23مې په منځنۍ شپه په تربت کې د څلورو ترهګرو د وژلو دعوه کړې و چې د بالاچ په نامه ځوان هم پکې شامل و. د بالاچ کورنۍ ادعا کوي چې بالاچ بې ګناه و او پاکستاني عسکرو هغه له خپله کوره له اوله پورته کړی. د هغه مقدمه په عدالت کې روانه وه خو څو ورځې پس د هغه مړی د پولیسو په مقابله کې په وژل سوو کسانو کې موندل سوی. سی ټی ډي پولیس هغه وخت یو بیان خپور کړی و او دا یې منلی چې بالاچ بلوچ له دوی سره په مقدمه کې بند و. خو په تربت کې هغه شپه د ځانګړو عملیاتو پر وخت د بالاچ وسلوالو ملګرو د پولیسو پر موټر وسلوال برید کړی چې د پولیسو په موټر کې له اوله ناست بالاچ پکې وژل سوی. د پولیسو په ځوابي ډزو د هغه درې بریدګر ملګري وژل سوي دي. د بلوچستان د اطلاعاتو نگران وزیر جان اڅکزي ډیوه ته وویل د دې باوجود چې بالاچ بلوچ په یولس ترهګریزو پیښو کې لاس درلود خو بیا هم د هغه د وژنې د پیښې اړوند حکومت د عدالت په حکم د سی ټی ډي پولیس ځینې چارواکي له دندو لرې کړي. د هغوی پر ضد یې مقدمه درج کړي او د پیښې پلټنې یې پیل کړي. په صوبه کې د امنیتي ادارو د اپریشنونو د بندولو اړوند د احتجاج کوونکو د غوښتنو په ځواب کې هغه داسې وویل: بلوچستان بغاوت د یو د ترهګرۍ د څو یعنی ګوندونو او تنظیمونو چې پر باندې پندیز لګېدلی دي د هغو د یو ستونزې پر ضد مبارزه کوي. په دې کې د سی ټی ډي چې دی هغه زموږ هیروز دي او دوی چې دی د هر ترهګر چې دی هغه پر ضد مبارزه کوي او تر اخره سلګۍ پورې به سی ټی ډي د ترهګرو به له منځه وړي. عملیات به روان وي. هر څوک چې په دې عمل کې د ترهګرۍ یعنی په جرم دي د هغه خلاف بدترین کاروایي کوي. بلوچ یک جهتی کمیټۍ او د بالاچ کورنۍ وایي چې تر اوسه د پیښې د مقدمې کاپۍ و دوی ته نه ده ورکول سوي. په خبره یې که د دوی یادې غوښتنې ونه منل سي دوی به په لاس سخت احتجاج لاس پورې کړي او د احتجاج په توګه به تر اسلام آباده پورې ځي. حفیظ الله ستوری شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.